ویلم بیا بشتاک چی خیلی که اتاز غورم یوتوب کوه اولی هم باور که تاو زلی هم بومو سبرو تا گر پلی تیت کو ما نه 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 پلی ما تیت کوا بس وی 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 ما کیشور اولم با یو پیرا بیا یو زل بیا اولم با یو زل بیا اولم با اولم با نوپ تبه بیا یاد ساتی اولاد تبه نصیحت که را روان اولاد تبه نصیحت زیاد ساله بیار هلکا پیدانا ها دومره زیات سردی شوی دی یار زما خپل لامبول ته کابونه کیږي یار دا سه زما خپل لامبول ته کابونه کیږي نو مړه نه مړه ولا امبا لامبول نه سم انرژي دا انرژي آوا خپل ته دی ګره الفاظ خو لیک صحیح وای کړه الرجي خخ خ الرجي مړه نو مال نه راته نو ها خبر اوره کنه وای وای بیا ته دی زم بس دا ځه خدي دلته بکینو مړه ما یو خبر اور ولا امبا مړه نو چې پدې کې زلم مون مال او خپل پوسین ناراضي مړه خرپوسه اول خبر از دکه بیا خبر کړه ولی خرپوسه نه لامبو خخ لامبو نو مال نه راضی کنه اچوري ولا متا مکه وداونه کې کینا ما ګور بیا سپیر پټوم نه ملاویږي نوپ نه راز استا جاپان الکترونیکس ته نه ملاویږي دا ته وایا ته قسم خیره نه یار مړه خوښه ولا مور شمنډي اگر کبل پیر دی وی کنه دا بیا تا سر دل تاړو راځم نه وی مړه یار نه بس مال ډیر زات مزرا کی چیزه تا ته کوم کنه خیر سور یار غلام با نری مال زات ته نن نه بعد کو ته ما تو زه بتا سره راځم نه کینه ته مال راځه ته زبر زبر سي تا نه نه الکه هم ډرامو لی دلا یو پلان بل کاری کی دی وز پلان بل تنګو ما بل سکار نه کومر کی ښا ادي نه پس حساب ولا ما السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه چلی خیر دی سورکی خیر دی اړو پته نه لګی مړه مړه پته نه سولې کې پوند ډیر ځات خپه کړم او لاس نه ریبوین ته بس یار خپه کېګه ما تاسو ته مسله حل کړو او دا ما سره شیر کې چې ما سره ملاوي کې نه مې د کور نه صابون نه وړي دا وګوره په دې ولام با او ځان خو کول پاک کا نه بیا چې څه وې نه به زمانم کوچرته زو کوچرته کینو دای باندې خو کول ولام با مې مست کوشش کوم ولام با مو الګه ګورځه په غوسه کېګه ما څه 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 په دې بلام یو څه صابون نه ولام با دا سیګارو کا مخ ته تور دي دا په دې باندې دا وینځه نو سپین بشي مخ په صابون نه پاکيږي هغه کریم ملاوي کې دغه چې کم دینو نور څه میټریال دی نور څه پرې دا ولام با ولام با دا صابون نه راوړ کنه نن زبا صابون په 100 روپے دی 100 روپے دی وښتو خبر ہو رہا اگر پیسہ نہ دیا پیسہ نہ اگر ویڈیو والا غدا سکار چھ پلم بلڈی جا گس کی گی بس سید ما خود بدری پی تان کڑی دی او بس دو کنا او بس سم کوما ا تو تے اول امبا اول امبا سید دے چ دورا مالے بلے صابن نیر تو قرضو ہا ہا را دے بڑا دو بڑا تانگو دا پر چ سلوم پر دے تے مخلو را دے تانگو اے دوڑا دے بہ منے گاڑی سن چڑی ولامبا ولامبا بس دا بو تو وای سیدا تو په درزن صابون پاکی کی کلا سما په دی خال کی خو خی کی کلا اس نه تو په زړګي خخ شي ولامبا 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 چی خخ شي ولامبا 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 څه کار دی وتیرا را روان دی خفه زانو ولامبا ولامبا نوپ ولامبا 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 نوپ ولامبا نانا انا ولامبا ولامبا دا دریم ماشي خيره نو ولامبا لك ولامبا
بیا ولم بوی نا نه خوست پی دیا لکه کوم مور ک واړه واړه بچی وی کی فرو لامبا نه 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 پړ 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 اسس ک بیا ته وی کی فرو لامبا لکه پړ اسس ک واړه واړه فرو لامبا وای وای تاته ویم کو ځانته ځانته کی فرو لامبا نه ځانته وسنګ ویل چو لامبا وی کی فرو لامبا وای ها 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 کی فرو لامبا نو بیا بیا او بچی نشته وسو لامبا ما نه دل وی خور دی خو وی لامبا وی خور دی کوګه خور دی زمړ وی کی فرو لامبا وای صابن بس پری میں تو اس کا یار اولامبا اولامبا نا نا تو اولامبا کیشور اولامبا کیشور اولامبا پجمی کی پے خوب اولامبا پجمی کی پے خوب ہے پوری کی پگر میں اولامبا الہ کا مات میں کا یار بس بیا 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 تا تا نیم کنا بس کیشور اولامبا پڑے کلو کا پڑے کلو کا زما پداو کی ما فنش تو پکا تا کی اوس جڑیر منت تو کو کنا نو ما پدے کما پریدم دے دیر من نہ بیا دی اولامبا وی نی محمد خاطر بس اس میں کلو کا اس میں کلو کا بیا بتا نیم میں ابل مرګر بلم تلم بچی اور دی کو مرګر بس تاسو کار بیا بتنه مخه ها ولما فیرکو درګا نو